او نو خودش ته چې سي پور ماما ډیر خوشاله او خوشاله بنو پوره پلس کاله پسور له خدای پاک نارینه اولاد ورکړی وو. په ټول کلی کې د سیفور ماما د زوی د پیدا کېدو نغاره وغږېده. امبارکۍ شروع شوې، سلامتۍ شروع شوې، خیراتونه وشول، صدقې وشوې. مړو خو چې د خوشحالۍ څومره رسمونه وو هغه ټول پوره کړی شول. د جون شپې ورځې تېرېدې. په دې هله ګله کې تقریبا یوه هفته تېره شوه. په یوه هفته پس د ماشوم د نوم مسله راپېښه شوه. خو لکه چې څنګه ماشوم نامتو، داسې د هغه نوم هم نامتو په کار و که نه؟ خو نامتو نوم به څوک را پیدا کوي او د کوم ځای نه به یې را پیدا کوي؟ د ډېر سوچ نه پس یو نوم ورله خپلو خپلوانو خوښ و، خو هغه د ماشوم د مور نو خوښ. د ماشوم تره یو نوم خوښ کو، خو هغه د ماشوم د پلار نو خوښ. مړو خو مازغه به مسخو ګومه چې هر چا د ماشوم دپاره یو یو نوم خوښ کو، خو یو نوم هم پاس نه کړی شو. هر نوم کې به څه ناڅه کړچ را پیدا کېدو. اخیر د ماشوم مور شافی به بوته ووي چې ګونګه شې، ته خو هم څه ووایه که نه، څه ګناهنګاره خو به نه شې، ته خو هم د ماشوم نیا کېږې که نه، ځکه چې څه دایي او څه نیا. د شافی ببونه لکه چې ځان داسې ورک غوندې شو او په زار قربانې د الک د پاره نوم خوښ کو، ډیرانې. او ډیرانې نوم یې ورنه خوښ کو. چا به چې نوم اورېدو نو په شافی ببو پسې به راتلو چې ستا ایلی بیله په دې نیازبین ماشوم باندې دا نوم پیرزو شي. خو شافی ببو په خپلې خبره باندې ټینګه ولاړه وه چې په ډېره موده پس ماشوم شوی دی، ډېر نیازبین دی، دله داسې نوم ایښودل په کار دی چې د ده نوم هم وي او نظر ماتې هم. د ماشوم د مور مزغو ته خبره داسې ورپرېوته چې او یره نظر خو ناکاره سیز دی، اسې نه چې بچی مې د نظره شي. نو لاړه د نظر د ویرې د ماشوم نوم ډېرانې شو. او نن هغه د غیږې ماشوم ډیرانې غټ پټ زلمی دی. ډیرانې زلمی شو، خو نوم یې هم هغه ډیرانې دی. اوس چې څوک ورته ډیرانې وی نو خپه کیږي، او چې څوک ورته ډیران خان وی نو هم خپه کیږي، ځکه چې ډیرانې نوم داسې دی چې د بندتې نه کرکه او نفرت کیږي. خو که ډیرانې اوس ډیره خواري وکړي، خو دا نوم د ده نه بدلېدی نشي، ځکه چې د ماشوموالي نوم د بنده د بدن یو جز شي، او دغه جز بیا په هیڅ صورت کې د بدن نه جدا کیږي نه. نو ای رونو، الله پاک مو ایمان نصیب کا، د ماشوم په نوم ایښودو کې لږ احتیاط کوئ، ځکه چې د نوم په شخصیت باندې ډیر لوی اثر وي. خو نوم د انسان شخصیت اوچتی، او خراب نوم د انسانیت شخصیت غورځی. لکه چې ډیرانې داری اوس په خپله نامه باندې شرمیږي.